د یو وخت خبره ده چې په یو کلي کې تورڼکه نومې جنۍ په خپل کور کې ایک یوازې اوسېدله. د تورڼکې مور پلار وفات شوي وو او دا په خپل کور کې ایک یوازې پاتې شوې وه. همدغه شان ورځې تېرېږي. یوه ورځ تورڼکه د ځان سره وایي: یا الله، تا زما مور پلار ولې واغستل؟ زه دې چا ته پاتې کړم؟ زه به اوس د چا سره اوسېږم؟ خو یا الله، د دې ساعت هم شکر دی، تاسو چې څه کوئ په هغې کې زموږ خیر وي. بیا تورڼکه د کوره راوځي او د کار په تلاش کې ګرځي، خو هېڅ څوک ورله هم په کور کې کار ورنه کړي. اخر دا د ځان سره وایي: یا الله، زه خو د سهار راهیسته په نوکرۍ پسې ګرځم، خو زه هېڅ چا هم د ځان سره په کار ونه لګولم. زه خو ډېره وړوکې یم، داسې خو به زه د لوږې مړه شمه. د دې نه بعد تورڼکه بازار طرف ته لاړه شي او اخره کې یو پیو والا دوکاندار ته وایي: ماماجي، ما د ځان سره په کار ولګوئ، زه به ستاسو دا پی خرڅوم، دې سره به ستاسو خرڅ سیوا شي، تاسو ته به هم پیدا کېږي او ماله به ترې هم لږه پیدا راکوئ. زه په کور کې ایک یوازې یم، ماله هم څوک څه کار نه راکوي. زه د رزق دپاره د کار په تلاش کې راوتی یم. که تاسو ماته دا کار رانه کړو نو زه به د لوږې مړه شمه. بچیا، ته ډېره وړه یې، نو دا کار ته نه شې کولی. دا کار ډېر ګران دی، خو ته داسې چل وکړه چې زما د بېزو د فارم نه به پی راوړې او ماته به یې راکې. زه به یې خرڅوم، تاله به فکس تنخوا درکوم او د ټایم روټۍ به درله هم درکوم. په دې سره به ته خپله زندګي ښه ښکلې په خوشحالۍ تېروې. صحیح ده ماماجي، زه به هم بس دا کار کومه. زه اوس ځمه چې د فارم نه تاسو ته پی راوړمه. د دې سره تورڼکه ډېره زیاته خوشحاله شي. د بېزو فارم ته لاړه شي او هلته د هغې ډېر زیات خیال ساتي. د هغه ځینه پی راوالي او دوکاندار ته یې راوړي. دوکاندار تورڼکې له روپۍ ورکړي. په هغې سره تورڼکه خپله ګزاره کوي. دغه شان ورځې تېرېږي او تورڼکه خپل کار په محنت سره کوي. یوه ورځ په فارم کې د بېزې بچوړی ناجوړه وي. چې کله یې مالک وګوري نو تورڼکې ته وایي: تورڼکې بچیه، راته ښکاري چې دا پیسکورۍ ناجوړه شوې ده. داسې چل وکړه چې دا قصاب له یوسه چې هغه یې حلال کړي. نیم ځانه ویسه او نیم ماله راوړه. که دا یو دلته پرېښوده نو نورو بېزو ته به دا بیماري ولګي. هسې هم نن سبا په دې کلي کې ځناورو بیماریانې سیوا شوي دي. د دې نه به ښه چې دا موږ حلاله کړو. ماماجي، د دې بل حال هم کیدی شي چې د دې موږه علاج وکړو او دا روغه رموټه شي، نو دا به موږ له ډېر شی پی کوي. که دا موږه حلال کړو نو هېڅ به هم موږ ته میلاو نه شي. که زما منئ نو د دې علاج وکئ. دا خو ماته هم پته ده چې دا به موږ له پی کوي. که دا زه دلته پرېږدم نو دا به راته دا نورې هم بیمارې کړي، نو زه بیا په دې څه کومه؟ ماماجي، که ته خفه کېږې نو دا بېزه ماله راکړه. دا به زه د ځان سره کور ته یوسمه او هلته به یې خیال ساتمه. تورڼکې بچوړیه، ته به په دې په کور کې څه کوې؟ دا خو ناجوړه ده، هلته به درنه هسې مړه شي. ماماجي، د دې به زه هلته ډېر څه علاج وکړمه. چې دا ښه شي نو دلته به یې راولم، پی به کوي، موږ به یې خرڅوو، او که ښه نه شوه نو بیا به یې قصاب ته یوسمه، هغه به یې حلاله کړي. نیمه غوښه به تاله درکړم او نیمه به ځان له واخلمه. د دې نه پس د بېزو مالک د تورڼکې خبره ومني او تورڼکې ته پیسکورۍ ورکړي. تورڼکه هم دغه پیسکورۍ راوالي او خپل کور طرف ته روانه شي. نو کله چې تورڼکه خپل کور ته راشي، تورڼکه پیسکورۍ ته وایي: پیسکورۍ، ته همت مه بایله، زه تاله علاج کومه او تا به خدای ښه کړي.
زه اوس ګورمه چې په کور کې کمې دوايانې دي په هغې کې څه تاله درکړمه. دغه شان تورڼکه ډېر شی دوايانې د کور پسکورۍ ته ورکړي خو پسکورۍ ټیک نه شي. تورڼکه د ځان سره وایي ما خو دې پسکورۍ ته د کور ټولې دوايانې ورکړې خو دا پې ښه نه شوه. زه ځم چې دې له د بهر نه څه دوایي راوړمه. زما سره خو پیسې نشته خو داسې چل به وکړم چې د رګو سیټ خواله به لاړه شمه. هغه نه به څه قرض وکړم کیدای شي هغه راته قرض راکړي. یا تورڼکه د رګو سیټ کور ته راشي او رګو سیټ ته وایي سیټ جي ته ماته لږې پیسې قرض راکړه زه بې د خپل پسکوري علاج کوم. چې کله راسره پیسې وشوې بیا به یې درته واپس کړمه. سیټ چې کله دا خبره واوري سیټ په سوچ کې شي چې هلکه دا خو ډېره ښه خبره ده. د دې خو هسې هم په کور کې څوک نشته، نه یې مور شته نه یې پلار شته. داسې چل به وکړمه چې دې ته به قرض پیسې ورکړم او په بدله کې به دې کور قبضه کړمه. یا جنۍ زه به تا ته پیسې درکړمه خو ته به خپل کور د پیسو واپس کولو دپاره ما ته راکوې او څومره کاغذات چې درسره دي هغه به زما په نامه کوې. دغه شان تورڼکه مجبوره شي او سیټ ته د پیسو دپاره خپل کور په ضمانت کې ولیکي. سیټ هم تورڼکې ته پیسې ورکړي. تورڼکه پې د پسکورۍ علاج وکړي او هغه ښه شي. دغه شان شپې ورځې تېرېږي. یوه ورځ تورڼکه د خپل کور مخې ته ناسته وي چې په دې کې سیټ راشي او وایي ورته ای جنۍ ته دلته څه کې؟ دا کور خو تا زما په نامه کړی دی. ته داسې چل وکړه چې د دې ځای نه ځه چې بیا دې دلته ویننمه. سیټ جي دا کور خو تا زما نه په بنا واخیستو خو زما خو هېڅ څوک هم نشته. نه مې مور پلار شته او نه مې څوک ګاونډیان شته او نه مې خپل خپلوان شته چې لاړ شم وکره. داسې چل به وکړم چې زه به لږ ساعت دپاره دلته اوسېږم بیا به چېرته د دې ځای نه لاړه شمه. رګو سیټ د تورڼکې یوه خبره هم ونه مني او تورڼکه اخر کار د هغه ځای نه وشړي. تورڼکه د کلي نه راوځي د ټولو خلکو نه مدد وغواړي خو څوک ورسره هم مدد ونه کړي. تورڼکه بیا د پسکورۍ سره ځنګل طرف ته روانه شي او هلته اوسېږي. تورڼکه او پسکوری په ځنګل کې ناست وي چې په دې کې یو بابا راشي او تورڼکې ته وایي ای خوږې لورې ته دلته په دې خوشي ځنګل کې څه کوې؟ پسکوری در سره هم دی. دا خو ډېر خطرناک دی چېرته څه ځناور ونه خوري. بابا جي زه په خپله خوښه دې ځنګل ته نه یم راغلی. هلته یو سیټ دی زما نه یې زما کور قبضه کو. زما مور پلار هم نشته چې اوس دغه کور واپس راوالي. زه ځکه دې ځنګل ته په مجبورۍ رالم. کله چې تورڼکه خپله ټوله قصه دغه بابا ته وکړي نو دغه بابا ډېر زیات خفه شي او هغه په جادو سره د دغې پسکوري نه د سرو زرو پسکوری رخ ای زما خوږې لورې دا اوس عام پسکوری نه دی. دې ته چې ته څه کار وایې دا به لا هماغه شان کوي او هره خبره به درله مني. ای زما پسکوریا ته اوس داسې چل وکړه چې ما له یو ښکلی شان کور راښکه ځکه چې ما خپل کور ستا په دوايانو ورکړی دی. چې تورڼکه کله هغه کور ته دننه شي نو ګوري چې دا ډېر ښکلی کور دی. تورڼکه بیا په دغه کور کې په خوشحالۍ سره اوسېږي.